بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم دی الله چې ډیر مهربان او زیات رحم کوونکی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو نوی کلاس ته ښه راغلاست. نن ورځ به په دغه کلاس کې تاسو ته د انګلیش essential words یعنی ضروري الفاظ وړاندې کیږي. نو ټایم نه ویسټ کو، راځئ چې کلاس شروع کړو. Number 1. Convince. رضا کول. I will convince him. زبا هغه رضا کړم. Anymore. د anymore معنی دی نور. لکه موږ تاسو چې پښتو ژبه کې وایو چې زه نور ناوخته نه راځم. I don't come late anymore. زه نور ناوخته نه راځم. بل مهم لغات دی pick up پورته کول. یو سیز لزمکی یا بل شي څخه پورته کول دې ته pick up ویل کیږي. For example, pick up your books. خپل کتابونه دې راپورته کړه. Siblings خور او ورور دې ته siblings ویل کیږي. None of my siblings are married yet. تر اوسه پرې مې هیڅ یو خور یا ورور واده نه ده کړی. Siblings ورور او خور. Going مزل یا تګ. It is a long going. دا یو ډیر اوږد مزل ده یا تګ ده. Attack حمله کول یا په چا باندې برید کول. For example, it was a dangerous attack. دا یو خطرناک برید و. Gas station د تیلو پمپ. gas station د تیلو پمپ. لکه موږ وایو چې د تیلو پمپ چیرته ده. Where is the gas station? بل دی چینج. ورونو د چینج یو معنی ده بدلول. که چیرته ورپسې بیا د بدلولو معنی لري. adjective شي یا صفت بیا د ماتو پیسو معنی لري. For example, موږ وایو چې do you have change money؟ تا سره ماتې پیسې شته یا ته ماتې پیسې لري. Gasoline پټرول. په امریکا کې خلک ورته ګیسولین وای پټرول ته، خو په یو کې خلک ورته پټرول وای. ګیسولین لکه چې موږ وایو fill up the gasoline tank. مهرباني وکړه د موټر ټانکۍ چې دا ډکه کړه. یعنی د موټر د تیلو ټانکۍ چې دا یا د پټرول هغه ډکه کړه. earthquake زلزله. There was a big earthquake in Turkey
2 weeks ago. There was a big earthquake in Turkey 2 weeks ago. 2 اونۍ مخکې په ترکیه کې سخته یا لویه زلزله وه. Governor والی. The governor of Kabul said. د کابل والی وویل. The governor of Kabul said. د کابل والی وویل. say د سی مطلب دی ویل. Don't say like that. Don't say like that. داسې مه وایه یا داسې څوک نه وایي. sleepy ویده یا خوبولی. He is sleepy now. He is sleepy now. هغه اوس خوبولی دی یعنی ویده دی. where چیرته. د where معنی ده چیرته. تو اوس چیرته یې. Where are you now? Where are you now? تو اوس چیرته یې. we موږ. We are friends. We are friends. موږ ملګري یو. just مطلب دی پکه ده یا یوازې. Wait here just 2 minutes. Wait here just 2 minutes. دلته یوازې 2 منټه ودرېږه یا 2 دقیقې صبر وکړه. promise وعده کوله. He promised me. هغه ما سره واده وکړله. Here د here مطلب دی دلته. come here دلته راشه. موږ چاته وایو چې دلته راشه. come here دلته راشه. over there هلته. لکه موږ چاته وایو چې هلته علي هلته دی. Ali is over there. Ali is over there. Ali هلته دی. وروڼو here موږ هغه وخت استفاده کوو کله چې موږ یو څوک یا یو څیز یا یو شی راته نږدې وي. او over there هلته over there معنی دی هلته. دا موږ هغه وخت استفاده کوو کله چې یو څوک یا یو شی رانه لري وي یا په لرې فاصله یا وطن کې وي. speak خبرې کوله. Can you speak English? Can you speak English? په انګلیسي خبرې کولای شي. ready تیار آماده. I am not ready now. I am not ready now. زه اوس آماده نه یم یا تیار نه یم. count شمیرل یا ګڼل یا حسابول. count the money. پیسې وشماره یا روپۍ وشماره.
هو هو د هو مطلب دی څوک. Who are you? Who are you? تو څوک یې؟ rain rain باران یا باران کېدل. It may rain tomorrow. It may rain tomorrow. کېدای شي سبا ته باران وشي. rain باران may مطلب دی کېدای شي یا احتمالاً. save save ساتل یا ذخیره کوله. Please save a little money with yourself. Please save a little money with yourself. د خپل ځان سره لږې پیسې وساته. gas tank gas tank د تیلو ټانکۍ. د موټر د تیلو ټانکۍ ته څه وایي؟ gas tank. Please open the cap of this gas tank. Please open the cap of gas tank. مهرباني وکړه د موټر د تیلو ټانکۍ سر خلاص کړه. یعنی د تیلو د ټانکۍ سر یا سرپوښ خلاص کړه. gas tank د تیلو ټانکۍ، کیپ سرپوښ یا سر، او اوپن دی معنی دی خلاصوله. spend spend مصرفول یا خرچه کول یا بل معنی دی تیروله. I spent a lot of money last day. I spent a lot of money last day. تیر ورځ می ډېرې پیسې مصرف کړلې یا خرچه می کړلې. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، ترڅنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Goodbye. Thank you so much for watching.